موجود یم په علم ګودر باړه کې د موشم د پاره زمیر خان دو ډیر دغه شان د ایم این ای ایم پی ای ډیر خلک را رسیدلی دي ریسک ولا هم را رسیدلی ماشه د تاسو تخکاری کرین هم را رسیدلی نور ګاډي نور هم سہولات چې کم د کند د کندلو د پاره د موشم د پاره چې رو وزي نو ډیر سہولات هم را رسیدلی خو څه پاتې دی نو مونږ معلومات وکړلو د یو بل نه پښتنه وکړه د خلکو وینا دا چې یار اوس یو لس دولس کسان وي رنګ روډ لڅي او په رنګ روډ باندې به مشوره کوي چې یار مونږ د کس په کومه طریقه روبوسو کوم انجینیرانو ته پکار دی او کومه کومه مشینګری ته پکار ده پوره مشینګری الیا نه در رسیدلې د دې موشوم د راوخلو لپاره ډیر خلک دو ویل چې یار د دې مور پلار لا چې لک سکون ملو شي د دې پرې د خبره لګه ساړه کړله ځکه چې هغه باندې ټینشن دی خلک په مخه را خوشي وي او خاندان ته هم ټینشن د خفګان په بار بار تازه کیږي نو د خبره لږه شان غونده کې ساړه کړله چې یار دغه د خفګان هم سوړ شي نو بیا به په ماشوم باندې اکشن پې خلو چې دا د کوینه راووځي اوس لس دولس کسان رنګ روډ لاړل هلته به مشوره کوي د ماښام بیا مزید جواب ورکوي چې کومه مشوره وشي چې یار ماشوم موږ روباسو یا نه روباسو ځکه چې ډېر خلک دا خبره کوي چې یار که موږ دغه ماشوم روباسو نو موږ سره دومره مشینګری داسې سہولت نشته چې دا ماشوم موږ روغ روباسو که چیرې دغه مشینګری دلته استعمال شوه یا ته کندو وکړي یا سره بل بور شروع کوي نو لاندې به ماشوم ډېر زیات زخمي شي نو صحیح به راونه وځي د پېښچان نه به هم ووځي نو اوس الله دې وکړي چې دا فیصله داسې وشي چې دا ماشوم راووځي ولې چې که دغه ماشوم په کوی کې پاتې شو نو دغه د غم داغ دا به ټول عمر د پښتنو په زړونو باندې پاتې شي دا نه چې یار آنلي صرف د یخیام ماشوم شهید د هغه د خاندان د والد د مور په زړه باندې نه دا به د ټولو پښتنو په زړه باندې د غم یو غټ داغ پاتې شي او دا به یو تاریخ کې خولی شي او دغه داغ به نه ختمیږي دا غم هر وخت تازه کیږي که هر څومره خوشحالي راسي خو دغه غم هر یو انسان ته هر یو پښتون رور ته وي مخې ته کیږي نو الله دې وکړي چې ماشوم په خیر خدمت سره ووځي دواګانې کوو چې فیصله په دغه طریقه وشي چې دا ماشوم راووځي ریسک ولا هم را رسیدلی دي یو کس را تب کې دا هم وویل چې په پیله ورځ باندې چې دغه ماشوم کله راوخلو ویده یې شلو ګازو پورې راوچت کړی هم دی په کوی کې خوشي دا بیا د کونډې نه خطه شوی لاندې غورځېدلی ویده کپړې مپړې هم شلېدلی دي او پکې زخمي شوی هم دی د ماشوم نو ویده ډېره امپاسبل ده چې دا راوځي خو بهرحال زمیر خان دی داسې نور ډېر ملګري دي سره نور داسې مشران چې هغه رنګ روډ له لاړل په رنګ روډ باندې فیصله کوي چې هر قسم فیصله وشوه نو بس انتظار کوي انشاءالله چې سټیپ بای سټیپ تاسو سره شیر کوو خلک را رسېدلي ډېر زیات غونډ ګراؤنډ تاسو ته ښکاري ډاک ته بالکل د ګرځېدو ځای پکې نشته خو افسوس دا چې د مونږ د سرکار سره د مونږ د ریسک سره هغه سہولت نشته چې دغه ماشوم راوباسي د کوی نه دا که چیرې په بغر ملک وای په چین کې وای یا په بل ملک وای نو دا ماشوم مې راوتی وای که چیرې دا یو ایم این ایز وای د ایم پی ایز وای د یو بل غټ افسرز وای نو بیا به سہولت هم مې تر رسېدی بیا مشینګری مای بیا به پکې مشورې هم نه وای خو دا افسوس په دا دی چې دا د یو غریب سړي بچی دی نو دا ځکه اوس د لپاره مشورې کوي نو چې ما څه خیال دی د مشوره دا هسې د خبره یې ساړه کړله مشوره وی وکي ماښام ووي چېرې بس د ماشوم نشي راوتی دا په دغه کوی کې د پاتې شي او دا چې راوځي نو دا به زخمي کیږي دا به خرابیږي دا یې ابانې یو شکل ورکړلو ډیر داسې کسان چې هغه وایي چې مونږ یې نه منو که چیرې د فیصله د ماښامه پورې دا فیصله وشوه چیرې د ماشوم نه راوباسو کوم دغه کوی کې د پاتې شي نو چې مونږ به بالکل دغه فیصله به مونږ ته نامنظوره وي شي بیا به مونږ پخپله کوشش کوو تاسو ته ښکاري کرین هر څه را رسېدلی دي سہولت رسېدلی ریسک ولا رسېدلی دي خو ویلاړ دي کار پرې نه چلیږي ټیک ده په آخر کې به زه دا ووایم چې په دنیا کې د ټولو نه ګهره قبر د دغه ماشوم دی یخیا چې 85 ګاز 286 فوټ راځي او دا واحد هغه ماشوم دی چې بغیر کفنه بغیر غسل دا دفن شو او د ټولو نه ګهره ټولو نه ډوب قبر د دې ماشوم دی.